که چینل مو نوي سبسکرایب لومړی زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په څنګ کې ورسره د بیل نشان ووهئ. سلامونه نیکې هیلې اخترابات مې ومنئ. خپل وطن ګل وطن چینل ته ښه راغلاست. زبیح الله ایمان یم چې ستاسو په چوپړ کې له یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. مینهوالو که چېرته تاسو د شبکو په سیم کارټو کې ستونزه لرئ، یعنې تاسو خپل سیم کارتونه 3G سیستم تړوئ یا انټرنېټ پکې فعالوئ او یا هم سیټینګ ورته کوئ او یا هم له شبکې سره اړیکه نسئ، نو دا که چېرته تاسو ته سخته وي نو تاسو په یو کلیک باندې ټوله مسله حل کولی شئ. هغه دا ده چې تاسو یو اپلیکیشن ته اړتیا لرئ. لاړ به شئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به ورته ولیکئ افغان نیټورک. کله مو چې دا کلیک کړ دلته لومړنی ګورئ افغان نیټورک دې باندې به کلیک وکړئ. ماته یې دلته لیکلي اوپن، تاسو ته به د اوپن پر ځای لیکل شوي وي چې انسټال، نو تاسو به دا انسټال کړئ او کله مو چې انسټال کړو نو دې کې ټولې شبکې موجودې دا به اوپن کړئ. دلته به انتظار وکړئ تر څو فعال شي. نو دلته تاسو کوم سیم کار چې په خپل موبایل کې لرئ نو تاسو د هغې سره سم کار وباسئ. نو دلته یې ماته لیکلي MTN افغان بسیم اتصالات روشان سلام او جوړښتونه. دلته زه MTN شبکې سره مطلب اړیکه ټینګوم او یا ورسره کار لرم. MTN باندې کلیک کوم او کله مې چې MTN کلیک کړ دلته یې ماته لیکلي د خبرو کڅوړې، د انټرنېټ کڅوړې، د پیغامونو کڅوړې او چوپړتیا. چوپړتیا که تاسو کلیک کړئ نو تاسو ورسره اړیکه نیولی شئ د شبکې له پیرودونکو سره. نو او که چېرته د انټرنېټ کڅوړې کلیک کړئ نو دلته د انټرنېټ کڅوړې موجودې. زه د انټرنېټ کڅوړې کلیک کوم او غواړم چې ځان ته ایمبۍ فعالې کړم. نو دلته یې ماته لیکلي شپینۍ، میاشتنۍ، اونیز، ورځنۍ. کومه کڅوړه غواړئ؟ زه غواړم میاشتنۍ کڅوړه فعاله کړم. نو میاشتنۍ کڅوړه باندې ما کلیک وکړ. دلته یې ماته لیکلي پسنۍ سر کې 1 GB کڅوړه ګرانه ګټه اخیستونکې د دې کڅوړې په استفادې سره تاسو کولی شئ د 299 افغانیو په بدل کې د 10 ورځو لپاره 1 GB انټرنېټ لاسته راوړئ. د فعالولو لپاره د زرغونه د کمه او د بندولو لپاره سره د کمه ته فشار ورکړئ. نو که چېرته فعالوئ فعال به ووهئ او که غیر فعالوئ نو غیر فعال به ووهئ. او که چېرته تاسو د خپل انټرنېټ کڅوړې غواړئ، یعنې تاسو مخکې انټرنېټ فعال کړی وي او کڅوړې یې ګورئ نو تاسې به د انټرنېټ حساب کتل کلیک کړئ. نو زه غواړم فعالول به کلیک کړئ. دلته که چېرته تاسو کریډټ موجود وي او هو ووهئ نو تاسو ته به سم د لاسه انټرنېټ فعال شي. همداشان لاندې ګورئ ټولې کڅوړې تاسو ته ښودلې دي. نو دا اسانه طریقه ده، تاسو دلته هر څه فعالولی شئ. او که چېرته تاسو 3G سیسټم یا 2G سیسټم فعالوئ نو دلته فرض که زه روشن سیم کارت وهم، زما موبایل کې روشن سیم کارت موجود دی، نو زه غواړم په هغې کې 3G فعاله کړم. نو تاسو به دلته هغه ووهئ، چوپړتیا باندې به کلیک وکړئ. زه تاسو ته وښیم. دلته ګورئ لاندې لیکلي دي 3G فعالول. 3G فعالول به کلیک کړئ او دلته به هو کلیک کړئ. نو دلته به ستاسو 3G سیسټم فعال شي. نو مینهوالو تاسو اړ نه یاست چې کوم میسیجونه یا کوم پیکیجونه وګورئ، دلته په اسانۍ سره تاسو ته ټول معلومات درکړي وي. نو مینهوالو که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک او شیر یې کړئ او که چا زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب حتما یې سبسکرایب کړئ. مینهوالو دا چې زه بیا حاضر یم تر هغې په پاک رب سپارم. دی الله په امان.